وای بیا څه چل شوی خان بیا را نه چاغلا وکا خدای دې داسې سالمانو بی خو بنیاد وباسا هم زمون کور سي کړی دې پته نشته چې هغې ته څنګه پته ولګي چې زموږ کور کې پیسې دي ویم خدای دې د اخلت تباه کړي او تباه کېږي به د اغله بچر هم خاده ورځ نه مومي پردي که سل کوره وران کړي خپل په یو نشي ابادولی خدای دې تباه او برباد کړي الله دې غر کړي توبه خدایه خانو بیا نو خان ما ویلي یو شل زره روپۍ قرض به راکړي زر به درکړم زر څنګه ورکړي دادا نه نه زما مطلب دا دی چې ډېر زر به وله واپس زر به له درکړو ګل اکبر خانه بالکل به شل زره روپۍ درکړم خو سود حرام دی سود بالکل حرام دی توبه خدایه توبه ویم د سود خور دا شکل را باندې بد لګي ته خبرې د سود خور به سان جامي جهنم یې ځای دی جهنم خا نو بیا خان تاسو بالکل ټیک وایې ګل اکبر خانه شل زره روپۍ دله درکوم خو ګوره پنځه ورځې پس به راته واپس کې او دې پسې به پنځه زره روپۍ هم راکړې سود مون نالم ګوره که ستا زړه کې دی ژره کړي زه سود خور یم په خوشحالۍ به یې راکړې دا پنځه زره روپۍ چې کوم دي ته دا داسې وګڼه چې دغه شل زره روپۍ چې کوم زه درکوم دا د دې پیرې وې دی بس ټیک دی نو کولې زویا ټیک ده دانه جنه چې داج کې سروړي کنه بس هغه ولې ورکو کنه دا دې په خبره وکړه الله چې شاله دې په موږ زه ډېر خوشاله یم انتظار ما خوش قسمتي ده چې ستا غوندې کې ښکلې ناوې زه خوښ کړم ستا زه خوښ یم کنه خوښ یم کنه تا هر څه ستا دي ما خو ستا لپاره خپلې ښځې له طلاق ورکړې ناوی چې په دې مور کې به زېما او ته به ته رښتیا وایې ته ګورې په نوره د ګلاټي ملا درې په زمانه به خپلې ناوې نه یاو السلام علیکم شاهانی خدای پاک زمونږ د زړه ارمان پوره کړو اوس دې الله تعالی زمونږ د ارمان پوره کړي مشران وایي چې دولت د خدای په قسمت کې او زه امید لرم چې ستا په راتلو به الله تعالی مونږ ډېر دولت راکړي ګورېږه چې لږ بارو زه ګلاب یم یو څه کار دی بارو زه سما خیال نه جوړ دی مې خزي مو وایو دې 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 پیو بس نو دا اوس وخت دی خبرو کولو یا مړه مړه ګپتا مړو پریدینه د واده دي شپې ته وګوره او په دې وخت ته دي راتلو ته وګوره زما خجول په چپلې والي ویم خدای دې ستا بې بنیاد وباسي ویم دا زړه مې غواړي چې دلته دې مړ کړم ته خدای بدبخته چم سوچو څه چلو شو ویم دا تا ما نه ښځه کړې ده او خو سمه توره شپه ده دا توره شپه نه ده توره شپه نه ده دا څنګه دا څنګه لیونۍ شوې خوني ویم لیونۍ بنیم سمه بلا ده
سو ويم په خدای د بار کې چې اخو اخو دمر سپینوا چې دا غي کور ولا په بلف نه بلولو دمر سپینوا ولایست ما خلې جوړې بس شو کنه ويم خدای د هما ته باور باد کی چې خپل خزل نه طلاق ورکو ته ټول د پاره ما ته بالکل دا غړې مې خزه هزار دی بالکل بالکل تا سوچ نه دی کړې دا ارسه په سوچونو کېږي ستا کوپړې خالي و کوپړې دا څه څوک نه کله کتا چوک خو خیر به هر حال دا لوډ شیډنګ والی دا لوډ شیډنګ کنه هلته دغې په لکه کې لوډ شیډنګ ډېر زیات دی کنه هغې سره توره شوې ده خو د دې دپاره داسې بوکو د خیر سره که خدای کړي خیر که نه یو ډرام به والی لوی غټ ډرام نه او غټ ډرام غټ ډرام به والی که نه هغې کې به بواچي هغې کې به بواچي صرف او دا ښځه به دې پکې نیغ ودرې ودرې که نه بیا دوه درې ورځې چې ودرې ده که نه په خپله به ترې مړه دا رنګ منګتلي دا توروالی او د خدای په فضل سره ته دا کار وکړه ته خو ګوره شوره به ورکړم او خیر چې برش برش پیته دی و کې دی چې هغه سره دغه شي خو کنه هغه سره نه مشو کنه اول خو دې په خپل لری شي خو خیر ک چې نه شو بیا برش ته لاس کا سم شوړه وتون ته کشتن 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 ته خو خو ګور د خدای په فضل دا سي بچي چې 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 مړه چې لکه سپوږمې ته رښتیا وې نو ما کله رښتیا وې انا غا دا ما کله دروغ ویلې دي زه خو هر وخت مدا یم چې خدای دروغجن به خو باسي امين ثم امين بغیر زمانه بته ده ته دا زما دی فارموله باندې چې کوم دی نو امانه وکړه ځان رسوه سپینه به خوشي کړه شي به کنه شي به کنه زه ځان رسوه شابه شابه درنه لېټ کېږي شابه ناوخته دی شابه ناوخته دی بی خو بنیاد وباسه چې بیا داسې ونه کړي یا د ګلاټي مورې ویم ډېر پنځه ورځې وکړې ډېر پنځه ورځې وکړو حق ول زما کېدو ما سره دې واده خبره کړې وه نو زه دې پدې پرې خو ما هغه ویلې دې واده وکړو ګورا ګورا کې دا دې ما دا واده کړې نو خامہ خاصه دې سره خو به دې دولت راغلې او کنه نو بیا به دې ګلاټي نه واده کړو یا به دا باندې څه کیا دې تاسو څه نه کې واده دې لکو واده دې لکو واده دې لکو خو چې مرته دې یو څه پاتې شي بیا جگہ اوس پوهه دا تا چر خوړې خورا باندې زوره و نه زکه دا تاسو نه شم ویل کې نه دا دا پارا ناشتي ما سو دې وانه ترې دې دې په بنیا د واسا دا غه زمان مرګریو کنه ګلاب هغه دوی واده کړی دی کنه دا زما خیال یې جوړې دغه چې دی اوچت کړی دی کنه څه وته ګونګټ وته کنه څه وته چې هم اوچت کړی دی تو بس ته یې ریدلې دی هغه چې کتلی دی هغه غریب په لوډ شیډنګ به والی وته بس منډه کړی هغه لوډ پیرای دی نو ما ځای را منډه کړو کونه جوړه چې دلته څه کې پرې ده کنه بچ پیرای و په بل طرف بدلې نو دی پاره نه ته ځکه چې مشران وایي چې دولت د ښځې په قسمت کې او زه امید لرم چې دا دولت به زما لاسته راځي که ښه بالکل یو خبره ته کوم څه خبره هسې وایمه چې سترګې دې ټول